بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ بزنس انټيليجنس کورس سٹارټ کړی وو ډپارټمنټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنټ اف خیبر پختونخوا په تعاون سره د KPIT بورډ او کمسټ په کوپریشن سره دا کنټینټ مونږ سره چې کوم شیر شوی دا صرف د ایجوکیشنل پرپز لپاره مونږ دلته یوز کوو with the approval of Department of Science and Technology in Information Technology Government of Khyber Pakhtunkhwa. مونږ راځو دلته زموږ سره ټایپ آف ډیټا اول دا چې په بزنس انټيليجنس کې موږ سره چې کوم ټولو نه موست امپورټنټ کمپوننټ دی دا کمپوننټ موږ سره د ډیټا اوس موږ سره ډیټا په ډیفرنٹ فارم یا فارمیټس کې د موږ سره اویلیبل ده نو مخکې د کمپلیټ ډیټیل یا مختلف قسم هغه ټولز چې کوم په بزنس انټيليجنس کې استعمالیږي چې په هغه کې موږ پریکټیکلی د ډیټا یوز ګورو نو نه مخکې په کار دی چې موږ ته اصل کې مختلف قسم انسایټ او انفارمیشن ایکسټریکشن دا موږ د چشي نه کو د ډیټا نه کو نو ایت لیست چې موږ ته د ډیټا نیچر معلومي شي موږ سره په کوم قسم ډیټا کوم قسم نیچر لري او د کوم قسم نیچر د ډیټا نه موږ کوم قسم انسایټ د راوخکای شو نو یغه د لپاره موږ سره دا یو ډیر انتهایی ضروری لیکچر دی موږ سره انټروډکشن ټو ډیټا ټایپ ګوره نورمالي که دلته تاسو خیال وکړو دلته یو ورډ راغلو ډیټا ټایپ موږ سره څه شي ته یي چې موږ سره د کوم ټایپ ډیټا ده دا موږ سره یو مینینګفول ورډ دی چې مطلب دا چې د موږ سره د کوم ټایپ ډیټا نو ډیټا دا موږ سره دا اصل کې یو بیس دی دا فاونډیشن دی بزنس انټيليجنس لا او انالیټیک لا نو دا ضروری ده چې موږ د مختلف ټایپ چې کوم دي د ډیټا ولا چې دا موږ ته شي دا موږ ته کلیر شي دا موږ وپېژنو دا ضروری ده چې موږ انډرسټینډ کو ډیفرنٹ فارمیټس ډیفرنٹ ټایپس د ډیټا ځکه چې دا موږ سره ډیر کروشل او افیکټیو رولز ادا کوي په چی کې په ډیټا انالیټکس کې او په ډیسیژن میکینګ کې موږ په مختلف کلاسز کې یا په مختلف کیټګریز کې چې کومه ډیټا دا کیټګرایز کوو یا کلاسیفای کوو د ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې اولنۍ موږ سره یو ټایپ راځي موږ ورته یو سټرکچر ډیټا که موږ ډیفینیشن وګورو نو سټرکچر ډیټا موږ ډیفاین کړلی شو چې سټرکچر ډیټا از هایلی اورګنایزد and easily searchable in fixed field within a record or file داسې قسمه ډیټا ته موږ سیو دغه ته موږ یو سټرکچر ډیټا موږ سره یک اگزامپل وکړو د سټرکچر ډیټا نو په ډیټابیس کې چې کومه ډیټا سٹور کیږي دا موږ سره سټرکچر ډیټا سپریډ شیټ کې کومه ډیټا سیو کیږي دا موږ سره سټرکچر ډیټا دا نه علاوه چې په ورډ کې یا مطلب دا په ډاکومنټ کې چې کوم په ټیبل کې ډیټا سٹور کیږي دا موږ سره چې سټرکچر ډیټا نورمالي کریکټریسټک پوینټ اف ویو سره کوم خبره وکړو نو سټرکچر ډیټا موږ سره په رو او په کالم کې په یو ارګنایز فارم کې سٹور کیږي نورمالي دا موږ سره چې کوم وي د دغه انټر کېدل سٹور کېدل کوئری کېدل انالایز کېدل دا ایزی وي دا نه علاوه موږ سره افنلی چې کومه ډیټا په ریلیشنل ډیټابیس کې چې کوم ته موږ SQL بیس ډیټابیس یا په کې کومه ډیټا سیو کیږي نو موږ سره چې شوی موږ سره سټرکچر ډیټا وي نو سټرکچر ډیټا هوپفلی چې تاسو ته بکلیری هغه سورس موږ پیژندل د سیو کېدو هغه طریقې کار چې په رو په کالم کې سیو کیږي ایزیلی سیو کیږي ایزیلی سٹور کیږي انټر کیږي کوئری کیږي انالایز کیږي نو د مختلف هغه فیچرز دي موږ سره دغه نه بعد موږ سره روسي انسټرکچر لګا دا د ریورس دی هغه ډیټا چې کوم کې موږ سره پری ډیفاین فارمیټ یا سټرکچر نه وي هغه قسمه ډیټا ته موږ سیو انسټرکچر ډیټا کوم چې موږ سره ډیر کمپلیکس وي چې موږ یې پروسس کوو انالایز کوو لکه موږ سره ټیکس ډاکومنټ شولو ایمیل شولو سوشل میډیا پوسټ شولو دغه نه علاوه ویډیوز شول مختلف قسم ایمیجز شول دا موږ سره په چی کې راځي دا په انسټرکچر ډیټا کې راځي که کریکټریسټک موږ وکړو نو هغه ډیټا چې کوم نه فټ کیږي موږ سره په ټیبل کې یا په ډیټابیس کې په کلیر فارمیټ کې یا په نیټ فارم کې نو هغه ډیټا ته موږ سیو ته موږ انسټرکچر ډیټا یو نورمالي موږ سره د داسې قسمه ډیټا د انالیسیس لپاره ایڈوانس ټولز او ټیکنیکس په کار وي چې موږ یې شي کو دا موږ انالایز کو یا موږ دغه مختلف قسم ډیټا ایکسټریکشن وکړو انفارمیشن ریټریول ته وکړو مثال په تور باندې موږ سره ټیکس ماینینګ د ډیټا ماینینګ یا ټیکس ماینینګ یا مطلب موږ ورته یو ایمیج ریکګنیشن که موږ سره ډیټا په ایمیج فارم کې وي که موږ سره په ټیکس فارم کې وي نو موږ په کې شي کو ټیکس ماینینګ مختلف قسم
چې کوم الګوریتمز دي موږ د ټیکسټ مایننګ ولا په اپلای کوو په نارمل چې کومې موږ سره انالیټکس دي یا کوم ټیکنیکس دي په نارمل ټولز او ټیکنیکس باندې موږ انسټرکچر ډیټا دا نشو انالایز کولی موږ سره چې کومه موست اف دی ډیټا په ورلډ کې دا موږ سره څه شی ده موږ سره انسټرکچر ډیټا ده نو هوپفولي چې سټرکچر او انسټرکچر کې به تاسو ته ډیفرنٹ لږ ډېر کلیر شوی دلته موږ په کمپیریټیو ډایګرامیټیکل فارم کې د دواړو د سټرکچر او د انسټرکچر چې کومه ډیټا ده موږ چې کوو سره کمپیریزن کوو ګوره اول که موږ سټرکچر ډیټا وکړو نو سټرکچر ډیټا موږ په رو کې په کالم کې او دا ښکالی شو دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ ریلیشن یو او هغه یو ټولز چې کوم کې موږ ریلیشن یا ټیبل مینټین کوو هغه ته موږ څه یو هغه ته موږ ډیټابیس یو او نارملی هغه ډیټابیس چې په کوم کې ریلیشن سپورټس وي یا په کوم کې موږ سره ریلیشنل بیس ډیټابیس وي نو هغه ته موږ څه یو ریلیشنل ډي بي ایم ایس یو هغه ټول ته موږ ریلیشنل ډي بي ایم ایس یو موږ سره نمبرز دي ډیټس دي یا مختلف قسم سټرینګز دي دا موږ سره په څه شي کې په رو او په کالم کې سیو کیږي فار ایگزامپل موږ سره استیمیټډ 20% انټرپرایز ډیټا شکومه د موږ سره څه شي دا موږ سره سټرکچر ډیټا ده ګوره 100% ډیټا که موږ وکړو نو په دغه کې 20% ډیټا د موږ سره سټرکچر وي نارملی سټرکچر ډیټا موږ سره چې کوم میموري سټوریج پوینټ اف ویو سره ده نو دا موږ سره لیس میموري ریکوایرډ کوي د څه شي دپاره سټوریج دپاره او چونکې دی موږ سره په سایز کې کم وي نو دغه کمې سایز د وجې نه موږ سره په دغه کې افیشنټ ټرایورسینګ کیږي دا موږ سره ایزي منیج کیږي دغه نه علاوه پروټیکشن هم په دغه باندې اسان لګیږي او دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم سالوشن هم د پروټیکشن دپاره په سټرکچر ډیټا کې دا ایزیلی اویلیبل دي که موږ انسټرکچر ډیټا وکړو نو انسټرکچر ډیټا موږ نشو ښکلی ډسپلی کولی په رو په کالم کې لکه موږ سره څرنګه دلته په رو په کالم کې ډیټا ډسپلی کیږي په ریلیشنل ډي بي ایم ایس کې دلته موږ سره مختلف قسم ډیټا پاسبل ده ایمیج هم پاسبل ده آډیو هم پاسبل ده ویډیو هم پاسبل ده ورډ پروسیسینګ فایل ایمیل سپریډ شیټ دا مختلف قسم ټیکسچوال یا ګرافیکل یا مطلب د آډیو بیس یا ویډیو بیس فایلز موږ سره وي نو داسې قسمه ډیټا ته موږ څه یو دغه ته موږ یو انسټرکچر ډیټا که موږ یو سیسټیمیشن وکړو نو موږ سره انټرپرایز انوایرمنټ کې نارملی 80% ډیټا چې کومه ده د موږ سره چې دا موږ سره دا انسټرکچر ډیټا د انسټرکچر ډیټا د سټوریج دپاره موږ سره ډېر هاي سپیس موږ سره نارملی ریکوایرډ دی چې موږ دا ډیټا مینټین کړو د ډیټا مینټیننس د سټوریج دپاره موږ سره هاي نمبر اف سټوریج چې کومې موږ سره مختلف قسم سورس دي دا ریکوایرډ دي او نارملی منیج کال چې کومې موږ سره انسټرکچر ډیټا وي یا پروټیکشن لګال یا دغه دپاره چې کوم سالوشن وي د پروټیکشن دا ډېر ډیفیکلټ دي ایز کمپیر ټو چې کومې موږ سره چې سټرکچر ډیټا ده نو هوپفولي چې په دغه انټروډکټري لیول چې کومې موږ انټروډکشن وکړلو د سټرکچر او د انسټرکچر ډیټا چې تاسو ته به دا دواړه لږ ډېر یې مخکې نه کلیر شوي انشاءالله کنټینیو کوو به په نیکسټ کې او هوپفولي چې تاسو ته به څه نه څه فایده یې دغه نه شوي جزاک الله خیر